السلام علیکم ملګرو زما کرے کوټی ګرانا دې کې په پیج کې موږ بیا رول په دې موګه جنازا دا د اسماعیل ما د نور خیرو د مایل دی نورمایل دی نورمایل دی سید مایل میکایل دی هغه د والد صاحب د جنازې ټیم دی بس جنازګي سره چې کوم دی خلک راغون دي اوس به چند لمحاتو کې خپل لکه درې بجې به جنازا وي الله دې وبښي ټول ملګري ورته تاسو هم بس دا وکړی چې دا پښتې وبښي درې بجې اوس جنازا ده تقریبا 15 مینټه شته دی او ګوډي دغه دی راوتي دي څه ګوډي راوتي څه به نور راوځي پوسه ډاکې وي لوړ دي شوکت کره سره وي لوړ ده خلک راغوټ ټول راغون دي خیر حاجی صاحب وعلیکم السلام حاجی صاحب جنازہ دا محمد اسماعیل خان محلہ نما ورخیل ویلیج کوٹلی گلان اس جنازہ دا دری بجے 15 منٹ ہوتی ہے خالق کل ہوتی ہے اللہ پاک دیو بشکی نور مائل دی عمر مائل سید مائل ظہور دی والد سے وہ لگا جنازہ رولا موسم خستہ موسم ہے سبیرو مریض دا جی موزیگری دی ٹیم کے پاس ریز روشی ریز دیر میر وہ لگی جنازہ رولا Thank you.
placer, Luis. Un grande placer. Buenas tardes. ¿Qué es eso? ¿Qué es lo que te acuerdas de los mujeres?